吃很吃。كان تلوان كثير ايراني خبر وماش ايراني قسم خانه توديت قسم تزور عايدينا قسم تزور بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم لكن دزیلہ کلا اوتلا خان مرکزی شار کلا اوتلا خان شار کی رابطو شاروالو عزیزانو قریبانو و تا سکولو تا تزر لکومی سلامون اولان دی کوم اللہ می عزتمن کا و مشتب مگر ویڈیو سر شیر در وقت اللہ دی وسیتا دی عزت پر نظر باندی و گوری گرونو مړ پر یو ډیره لویه تاریخي خاوره پراته پښتون افغان قام یو د بده مرغه پر موږ باندې د پاکستان ریاست ریاستي ادارو لکه د پاکستان پوج لکه د پاکستان آی ایس آی پر ټول وطن باندې ځکه څنګه کړې ده زموږ په وطن کې بتۍ عام کړې دي زموږ په وطن کې در پدری هم کړی دی موږ ټول کام ټول قبیله په لخت کړی یو د دې صدې ګټه اخی دای د دې ګټه وړي پنجاب لرا په پنجاب یې خرڅوي شیم عزیزانو واضح ښکارا معلومه ده د پاکستان پوج بلډینګان جوړوي خپل کاروبار جوړوي خپل ژوند جوړوي خپل زندگی جوړوي لیکن د پښتون افغان وطن ټول کاروبار بند کړی دی کول چور چول دی پښتانه او پاکر ته مجبوره کوي او خیرات ته مجبوره کوي او در په دری ته مجبوره کوي کننم موږ پښتنو د اتحاد مظاهره و نه کلا کوم نن پښتنو د اتفاق مظاهره و نه کلا دا یلی می پر نه شولې دا خلی می پر نه شولې دا تیرو بدو سمې توبې و نکښلې پر خپل کار می رحم و نکې پر خپل بچانو می رحم و نکې پر خپل وطن می رحم و نکې سما دې قسم بختای چې دا ټول وطن به د وینو په وشکو باندې وژاړي دا مسخره نه دی دا مسخره نه دی ما و دې ته په مسخرو ګوري په دې وطن کې ته څونه بدې دي دا ټولې د پنجاب کښتي دا د پنجاب کروندا دا دلته د پنجاب بلکاران په دې وطن کې لګیا دي د دې ټول کام د پاره د دې ټول قبیل د پاره د ناصر ژوند جوړي در په در ژوند جوړي دا سي ژوند جوړي چې هغه په دنیا کې د هیڅ اده هم نه دي ورسي وې ګوري جنوبي وزیرستان باندې د پاکستان جازان و چلے دلا جنوبي وزیرستان اغه تاریخي وطن ولو چې دیبا د هندستان سره په ساوسلو و هندستان ته به ویلا کته غټي سلاوي لرې کته جازان لرې کته روپي لرې موږ بیا د ورور لرو لکه جنوبي وزیرستان پښتون تار سړې مزایل دي هر سړې جان دي اغه پښتونې ودای ځای ته ورساوي نن ورسه داغه پښتانه پرال باندې شلاره واده نن ورسه وې ګوره ځوانان یې ورک دي سپینجیر یې ورک دي شت یې ورک دي ګورونه نن یې دل دي په یو پکا خیل کیم کې لس لکا انسانان آباد دي چې نن سب ټول د تر لس کال مخکې په دنه نکړي دي بیا نه څوک د باندې راوتلې دي نه څوک د نن ور پرېږدي یو لاره ورجو ور لراوړي ورته وای درې شنان بغاری وي سپینجری خلک واغه لارې ته ولاړ وي غابې ورته نیولې تالې ورته نیولې د فقیرانو په شان د بچانو سره فقیران جوړ کلا درجیرو دل کشي یو ورځ یو پنځه ورځې بچاو سی وړې وړې واکشتان ته په خلک کې ورکی
یو ورځ دین چپاسی یو ورځ سره کمسی و چې ودا موږ لږ خلکو ته یو موټر دلته ودرې ورځې دله لاکۍ نو به څه حال وي چېرې لس لکه انسانان سوچ ووایي وروڼو سوچ ووایي فکر ووایي هیڅوک نشي کولی چې د پښتانه د اتحادور پر اتفاق باندې به بیا ته یرغل کوي زما د کسان په خدای په دا اوس لږ خلکو باندې په اسلام آباد کې د دین چارج هیله دي چې په عبدالله خان کې به دونه خلک راټول کړي په پښتو به سر سره خلاصوو زموږ پر وطن باندې تېره بېکاره ورځ را روانه ده که چېرې د پښتون تاپوس مومنټ اواز دوه کاله مخکې نه وای بلند شوی نن قسم په خدای که موږ پر دې ځای پنځو کسانو ځله پیدا کړي ولی نن هم دا د پښتون تاپوس مومنټ برکت دی چې موږ په وطن کې لږ غوندې ساه اخیستلی شو کاروبار یې رابند کړی دی ژوند یې رابند کړی دی تعلیمي ادارې یې راباندې بندې کړې دي بجلي یې راباندې بنده کړې ده ژوند یې راباندې بند کړی دی زندګي یې راباندې بند کړې ده دا مقابله غواړي مقابله به کوو احتیاط به کوو اتفاق به کوو سره درېږو به پر امن جدوجهد کوو هیڅ وچا ته نه توپک په لاس ورکوو نه لرګی په لاس ورکوو نه ډبره په لاس ورکوو پر دغه روډ باندې کښېنو خپلې بغارې وو نارې وهو د هغه ساعته پورې وو چې د ده ارمان مې نه یکشلی تیاري ونیسئ بیا به راځو عبدالله خان لره او ډېر ژر به راځو کور په کور به ګرځو کلی په کلی به ګرځو هر سپین ږیري ته به ورځو هر ملا صاحب ته ورځو په کور ورځو خواست ورته کوو زارۍ ورته کوو چې بس موږ د کام اوس هغه حالات نه دي و خدای ته وګورئ و قرآن ته وګورئ راسئ هیڅ پر دې کې پر یوه سیاسي پارټۍ باندې بندیز نشته د چا چاره سیاسي پارټۍ ده هغه د هغو مبارک لیکن د پښتون د ننګ دپاره د پښتون د ناموس د بچاولو دپاره به د پښتون تاپوس مومنټ لاسونه مضبوطه کوو سره درېږو به لشکري به جوړوو د منظور پښتون په قیادت کې به د دې خپل کام د دې خپل قبیل د دې خپل وطن نمایندګي کوو ډېره مهرباني الله مې عزت وکړه خدای دې په ښه نظر درته وګوري الله دې په وطن کې اتحاد او اتفاق راولي ډېره مهرباني ملا
ما بتعيش ما بتعيش ټول مرګری چې په چمن کې ازمږه غوړې راوزې زړه چمن له اوس دې بعد پر زړه چمن باندې هم لا بارم استقبال کی ټول مرګری راوزې زړه چمن له یا زسن دا درمن یا دا ورک دا دا شوین تعلیم دوره کړی دا ناس په سمره ها دا ونسې دا خلک حساب هم زب شنم یو مړه دا غلطان او كم زغاوي دوله سمري بس بس ټول مرګری راوز چمن ولا چې ما شغوري زړه چمن له افغانستان تصویر د راوړې چې دی وځه دا کبر راوړل شنه بار باندې کوو تصویر په باندې نه ګورټو مې جره سو